بسم الله الرحمن الرحیم. عبد الحبیب سوزان سر په چوپړ کې کچیر مزوم چینل نه سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب کړئ او بیل آیکن کلک کړئ ترڅو د نوې ویډیوګانو د اپلوډ څخه با خبر اوسئ یا د پورته کولو څخه با خبر اوسئ. اوس راځو د ایف فنکشن باندې کار کوو. ایف فنکشن په اکسل کې د ټولو مشهورو فنکشن ده او تاسو د دې فنکشن په مرسته دوه یا ډېرو کړنلارو یا عددونو ترمنځ منطقي پرتله کولی شئ. ایف مثال موږ کولی شو د یو څخه زیات ایف فورمولې په این سل کې ترسره کړو. هر یو د ایف فنکشن دوه پایلې لري، یوه سمه او بله ناسمه. اکسل تاسو ته واک درکوي چې په سمه او ناسمه پایله کې د خپلې خوښې نتیجه غوره کړي. اوس راځو ګورو چې مثال څنګه موږ اکسل کې د ایف فنکشن کاروو. موږ دلته راځو، دا سټوډنټس مثال شاګردان دي او دا مثال سکور دی. که دلته زه راشم ورته یم چې پاسنګ سکور سوی مساوي ورته یم چې ایف. دلته موږ ویل چې دوه حالت لري، لاجیکل ټیسټ شوکه ورته یم چې دا لاجیکل، که چېرته دا ورته یم چې مثال لوی د دې څخه وي، د دې سکورینګ نه مثال د دې نه مثال لوی وي، دا ایف فور وهم چې دا مثال فکس شي په دې کې ورته یم کې ایف دا د دې سره د د دې نه لوی وي، نو دلته وایي تروپ ورته څه شی ورکړم. مثال دا ستاسو ته واک درکوي اکسل چې مثال کوم نتیجه ځان ته غوره کړئ. دلته ورته یم چې هر وخت چې تاسو ټیکس لیکئ هغه باید د کوټیشن په منځ کې وي، یا سنګل یا ډبل کوټیشن په منځ کې. ورته یم چې پاس. او که چېرته مثال دغه نتیجه چې کوم د ایف کنډیشن موږ دلته ورکړی دی په دې ځای کې دا ناسمه وي، نو په غیر د هغې نه که سمه نه وي نو مثال فیل ولیکم. بلته دلته اوس مثال قوس هم شروع کړی دی، ایف نه وروسته دلته قوس شروع کړی، دا قوس باید بند شي. قوس بندو، انټر وهو. مثال ګور، دلته وایي چې دا پاس، ټول پاس، یعنې د دې نه دلته موږ کوم عادت نه دی ورکړی. ورته که وویو چې مثال دا ویانه پورته وي، مثال ګور دلته تاسو ته ښایي چې مثال څوک پاس دی څوک فیل دی. همدا موږ کولی شو چې دلته راشو کنډیشنل فارمتین ته، ورته چې ټیکس چې موږ ته وښایي، ورته چې پاس پاس مثال کوم یو رنګ راته گرین مثال کله پاس وي، دا که ورته یو چې شپېته رنج د شپېته وي نو دومره کسان پاس دي. دغه موږ ته ښایي چې مثال نتیجه یې موږ ته وښوده چې مثال د شپېتو نه دو پورته وي نو پاس، او که چېرته شپېتو نه ټیټ وي نو د فایل. دلته دا موږ په دې شکل هم کولی شو ورته چې مثال ایف هارډ کوډډ کو، ورته چې دا ګریټر دین شپېتو څخه وي، شپېتو څخه، او ورته چې پاس کوټیشن کې سو پاس او فیل، که نو نو فیل انټر. دلته راشو د ډبل کلیکو نو دا موږ ته نتیجه را څرګنده کړه. اوس راځو مثال مخکې د اینډ په واسطه بجټ. دلته موږ ورته وویل چې مثال که چېرته بجټ مثال دا او دلته دا د دې څخه لوی و، نو په دې دا بجټ دا راته وښیو که نه بغیر د هغې نه فالس راته وښیو، ترو فالس. مثال دا هر یو دپاره موږ دلته جدا جدا وکړو، خو په ایف کې موږ دا دواړه کارونه په یو شکل سره کولی شو. ورته چې مساوي که چېرته دا مثال ګریټر دین، یعنی د دې څخه لوی وي، د بجټ څخه لوی وي، په دې وخت کې ورته لیکم چې ایف دلته ورته یم چې دا د دې نه لوی وي، نو ورته ولیکه چې ریزلټ موږ ته نتیجه راوښیو اور بجټ، او که په غیر د هغې نه نو ویتن بجټ داخل د بجټ کې ده. مثال قوس بند کوو. موږ د یو څخه زیات فورمولې هم کارول شي. ګوره دا چې دا دوه چې دلته اور بجټ و، دلته ګوره اور بجټ په خپل راغی. دلته ورته ټایپ کوو چې مثال د دې سټېټس ریویو سټېټس اچ شیر ہے. مثال ریویو کولو دپاره مثال ریویو سټېټس ہے، دا ویتن بجټ دی دا پروژه، دا اور بجټ دی. دلته ګوره چې مثال دا اور بجټ دا د ایف فنکشن. که چېرته مو دا ویډیو خوښه شوې وي نو لایک یې کړئ، او که چینل هم تر اوسه نه سبسکرایب کړئ سبسکرایب یې کړئ، د بل آیکن کلک کړئ ترڅو تاسو د نوې ویډیوګانو څخه باخبر اوسئ. دا ویډیو د نورو ملګرو سره شریکه کړئ ترڅو هغوی هم ترې ګټه پورته کړئ.